زمون په دې علاقې باندې چې تا کم څوک وي چیرې دی خو لړشه اکه خلکو زما په دې دم کې بچ کړي زمون په دې رش کې بدلته کې چایا نه پخولي خو لروج به خرصولې نه پیر زیات خو کوم مهنت کړی دی پیر زیات خو د وړکول نه په دې فن کې رالوي شو پیر زیات خو په دې شزونه کې دوره حد ته رسیدلې چې د دنیا یو طاقت هغه پړکولی نه شي که چېته غلط سر للیږلی وي او ستا هغه کار زما د کار په شان نه وی شوی تا به دغې خلکو ته سخی رکوله خ برابر فرق ضرور کار مې موشو زما موشو زما کوروالا هم راوستېده ما یو سړی پیژنې او زما د قیمت نه څوک خبرې هغه به ماته دد بشپې کوي چې پنځو واله میکونه زه خپل سټیټس سر نه برابروم چې یو سړی ځان ته ځان وي نه بیا زه د هغه د سر د پاسه سر یم ټیک ما پردی دښمنه چې کوم نه په سر باندې اغستې ما پردې مسالې ځان تخپلې کړې زه به د کیمرې په شا باندې د یو کس نه تپوس کوم هغه چې کیندل تک راغلی او مخکې د جادو جناتو سره مسلې او رورې راوستو آیا هغه زما باره کې څه کم داسې غلط الفاظ اورېدلی او بیا هغه صفت ورته چا وکړو څه چلو شو چې هغه دلته راغی او هغه د دې ځای نه چې کوم دی نه مطمئن شو هغه څه مسایل داسې دي دښمنې دي مسالې ډېرې دي نه هغه وایي چې یاره کیمره کې رانه شم ډېره بهتره بهي ښه باچا دا راته وایي زه به د دې ځای نستانه تپوس کوم ماله د خبرې جواب راکړه ته کوم ځای دا راته وایي ستا دا مسله د څه شي وه دا زمونږ دا مسله وه که نه مونږ پهله زما جسم جنگ جګړې به کېدې هر یو شي سکور کې ما په خوښه واده کړی و اته کال وشو نو په خوښه هم واده کړی نو چې زمونږ کوم رنداران دا خوا دېخوا کور معاملات دي که نه هغې ویل چې دلته به کې هلته به کې نو بس دا دې دا تعویزونه معاویزونه ډېر هر یو شي سکور بیا مونږ ګرځېدو چې کله چې زمونږ واده شو زما مور به کې وفات شوه هغې نه پس بیا مونږ چا راته وخل چې چارسدې ته لاړ شي دم والا هلته لاړو یاره یو قسم مونږ په چارسده کې نه دی پرېښی ښه پیسې هم اغستې ایزي پیسه راته وکړه دا راته وکړه هغه راته وکړه هلته هم لاړ کافي میلان لو ګرځېده خو ستا چا مسله حل نه کړه بیا ستا د رور دا مسله بیان بیا داسې کار چې ما سره هغه ټایم موبایل داسې خدای شته موبایل نه ټچ موبایل دی کم دور کې وګورو ټچ موبایل ما سره نه زما دا رور بارو د ده مسله وه تقریبا اته نهو میاشتو نه دم څنګه زمونږ مسله وه د دم دا مسله وه د ده دا یو خپه ګس خپه چې ده څوک ورته وایي ارکنساره څوک ورته وایي څه شی دی څوک ورته وایي څه شی دی په سعودي عرب کې هم دې علاج وکړ تین چار لاکھ روپۍ ولګولې څه فرق یې رانه غو بیا دلته چې پېښور سپیشل تاسو له چا ورته وویل ما ورته وویل چې یاره دلته ثوابی کړی ما خدای شته خپل هم نه دی لیدلی ډېر مې کتلی بل موبایل نه زه ویډیوګانې ګورم خدای کاري صاحب زه پیر صاحب زه دا ویډیوګانې هر څه ګورم او پوره پوره په الله مې بروسه ده او په دې مې بروسه ده یقین مې دی چې ان شاء الله به هم دې سره به ټیک شي او ښه پوره پوره یقین سره فرسټ ټایم مونږ راغو ورور مې په چټی راغو ټیکټ یې راواغستو چې بیا یو ځل سره مونږ چې څنګه راغو نو ورور راته اوس هم ویل چې زما فرق ماشاءالله راغلی دلته مونږ رائی ده که څه شی مکمل ایکسریان یې مکار سم وکړو نو ډاکټرانو ویل بس میډیسن یې راکړو دس هزار خو خالي میډیسن مونږ له راکړ یو شي ده وی ټیک په شیدا ایکسرسایز دا راته وتا یو خبر وکړه چې زه د پیر زیات زیات راتلم دی زیات زما دی زیات نو ام ماته چې کومنه مطلب دلته په سټاپ د زمو په دی خانکا کې دن نم څه غلط او خلکو داسې غلط خلک خورازي خامہ خازیت راش مونږ ته به بلا راشي کنه مونږ ته پتن لګی چې دې کم سړی خدي کم غلط دی اغم تا ته خبر وکړه لیبل تا ته په لارو باندې مختلف داسې خلکو خبرو کې اخو لړ شو دی خو راشه دا چې تا ته کم زمو په دی علاقې باندې چې تا ته کم سو کوی چیر دی خو لړ شه اکه خلکو زما په دی دم کې بچ کنه زمو په دی رش کې بدلته کې چایا نه پخولي چې به په خوله روج به خرصولې چې اغي نن وکتل چې پیر زیات الله پاک دور ترقی ورکړه د پیر زیات خو کوم مهنت کړه دی پیر زیات خو د وړکول نه په دی فن کرالوي شو پیر زیات خو په دې شزونه کې دور حد رسیدلې چې د دنیا یو طاقت هغه پړکولی نشي نو آیا دې انسانانو سره داسې کم علم دی ته خو دې خلکو دغه ځای ته لېږلې او چې دغه ځای ته ته تلې ستا دا کار هغه شانت نه شوې څنګه چې زما په دې ځای کې وشي زما په دې ځای کې خو په دې وجه وشو چې ستا دښمني ما په سر واغسته نو بل ستا په دښمنۍ باندې پوهېږي نه پوهېږي نو آیا دې خلکو ته به تا څه خیره کوله هغه خبر راته وکړه چې ته غلط سر له لېږلې وې او ستا هغه کار زما د کار په شان نه وی شوی ته به دغې خلکو ته څه خیره کوله د هغې خیرونه به دا خلک مونږ بچ کړو تا به دغې خلکو ته څه خیره کوله یاره چې زه څنګه ګاډي کې مونږ کېناستو مونږ لکه شن دغه کو یو ګاډي والا ته مې دلته ځو هغه اسلام هغه خراب دی به دومره واخلي دی به دومره واخلي مونږ ورته ویل پوره پوره امید دی بس ته مونږ دی لبو بس هغه سره ماړو بیا سونه کو خپل هغه زه د دیزی ما ته پته 22 سال زه ګاډي دی ثواب نه چلوم پنجاب دی خو پېښور ارزي نو ته چلو بس بیا مونږ یو رشکې والا سره خبرو کوي مونږ خو پېښور نه ډېرو کړي هغه هم راته دې شو بیا چې مونږ دلته دن نه راغو چې یاره وایي
چرته راغلی او تا دومره ټایم تیر کو دومره دم هر یو شی د مشو مارتل درې پیر سه دغه دی د دې اجازه لاندې دی هر یو شی دی او پورا پورا زموږ امید دی ان شاء الله مینو تا وی سلور ګنټه تیرې کو پنځه ګنټه تیرې کو ستا مالغه خرابې یار هم ستا ما سره سره کار دی پیر سه سره ملاوي ګم ساغه خو مال سد انعام نه را کې لا سد خو اس ما ته یو سکون ملاويږي هم تاسو هم کته د ما ته د شخکار لا خو ته د دیزي ٹھیک شو او لا سد سد کم یو د پیر لا بل پیر به یا شاکر شو یا نور د سه دا مې کون والا شو کنه نن سبا خو میډیا دول یا سړی دا مې نیغ نیغ کوي درته او مینس کې خبر نه پاوي دا د چا په سر جوړ بلیږي هغه ته پته لګي اوس په مونږ برې لې بس زه اخر یو خبرې کوم ستا خبره خوش ولا کنه خاص زمو د کار نه مطمئنی ا بالکل مطمئن خبر برابر فرق او شوس ما ضرور کار مې مو شو زما مو شوس ما کور والام را وسته را غیم ماشاء الله وې د غو شو خود ویم دم لو ان شاء الله راځي او نورم دی ان شاء الله غیم هم راوې خ وای چی ته ولې دور انتظار وکړو زویما چې ما یو سړی پیجن یو زما د قیمت نسو خبر یغب ما ته دد بشپې کوي ماتا ته ویلی وو چې پنځو والا مې کو نه خپل سټیټس سره نه برابروم زه ګوره تکبر غرور نه کوم خو تکبر غرور خبر زه د هغه چا د پاره کوم چې د چا په زړه کې غرور تکبر نه غسر وي د تکبر خبرې کې تکبر یو الله سره جوړیږي موږ سره نه جوړیږي خو چې یو سړی ځان ته ځان وای نه بیا زه د هغه د سر د پاسه سره ما ټیک شو زه د سر د پاسه سر زه بل نه منم ټیک شو زه په خپل سر د پاسه سره ما شکر الحمدلله ما د خلکو دښمنۍ چې کوم نه په سر باندې غستری ما پردې دښمنه چې کوم نه په سر باندې غستری ما پردې مسلې ځان تخپلې کړې دي ټیک شو زما د فن د قیمت نه داسې خلکو نه تاسو کو دا د کیمرې په شا چې کوم ناشته دا کمی سختي چې به او ویلې تاسو ته چې رچاره تاسو ویل تکي نه زويمه چې د دې خلکو دړنه دعا او باسل پکار دي دا خلک چې دلته راضي کنه دا مال راضي دلته دی بل سکنه پیژني خاصوي او بل دا خبره مې کوله کله چې زمونږ دا کارو شو لکه اغه چې ما ته د سی ویل اوټ کلاس خبره کوله مې کواله ورسو نه ما پیژند مونږ خپل پېښور نه راغله په پېښور کې مونږ یو دم پرې خینه لري یار چې اوس مې دا بټوه د ډکر نه به درته خېما اوس هم تعویزونه بکیر یو وای دا بټوه لاندې کې بل وای دا کې بل وای جیب کې کې لاس نه تو کو دا وکا نو قسم دی هغه ټایم کې دا لړم ورته ډیر بد دوا کوله کله چې پیر صاحب سره دلته راغو مونږ مطمئن شو قسم دی دیز نه چې وته ما ته اندازو خپل جسم ماریو شي دومره دا حق بانګونو دا بانګونو आवाज هم را